وارث بتاعك ده يعني لو تبي يقطر بدربي مي غاوي كسان ده بخاش بخفان ده جو ملي ده ساري ترك هو اتش لود وا ده بتان مي كتلا يا اول اول ما سر من ده بي غنا يا ري سفار وا ده بخاش بدان يا كفاس مي سلغا ملي چې پیدا یې هغه ډېر غوډونه دا کا سفر مراد کې ترتی جوړه ولا چې دا د ګونو کو نو مې نو مې نو پد تر کې سونه دا نه دا سې څنګه دې جو کر دا سلی کې سونه او دا به نشي وې تاو دې ډایرکټ دا ونا چار مې جوړه ولا نو مې نو مې نو پد تر کې سونه چنگے نی جو کر دے بڑے ہوئے کے سنتے میں نے دیکھا تینو ہر چند تے تم اٹھ بول تا ہریا گڑی مر دیا تیرے تے بس تھوڑا جا تا مریا ہلے نو والا پیار سونیا بہتی اڑی وی نہ کریا کر گڑی مر دیا تیرے تے بس تھوڑا جا تا مریا کر رامیا بی بی چوبی کیرٹ دے چھلے نہ ہی ہیرے ہدے ہار وے انڑ تمنگے اسی عمر